د خپل کښینواله مين یو تعالی تر غي کورنۍ غم ته ل صبر پرتبل هیڅ نه لري د دوشنبه 25 زلزله د یونس خان د کورنۍ 12 غړی تري اخیستي وای د شپې 12 بجې دوی په خوګ خو بيدو چې یو وی زوره وړ زلزله کور راونړاوه او په خو بيدو 12 کسان پکې همداسي په ابدي خوب وې د پاتیشول دومره یو دغه شوي دا چې اې چاته به ته بيدې پاتندلګې درې چې د جړکې نه وي یو جړکا جړکا شوي دا ورنه ټول نس کور شوی دي مالونه وک ټول دوب دي بچانم پکې په شهادت باندې رشیدل د درېز ما په شهادت ور رسیدل موږ ټول ټل 12 عامله د 12 کسانو په شهادت شوی دي که څه هم د طالبانو ادارې زینو هیوا دونو نړيوالو خيريه بنسټونو او لسې خلکو په لومړی وراز د مرستو رسول بهر پېل کړي خو لا هم ټول قرباني کور نه وي تا لومړنۍ مرستي ندی رسیدلې او دوی په هر برخه کې لاس نیوي تاړتي الری دلارو خرابوالی او د سیمې پیچلې جغرافي د ژغورنې عملیات او د مرستې رسوونی بهیر لخنډونو سره مخ کړي او دا غوښتنې کپراتی به دا مې من سر ديږي چې خو ځپې به باران شونه هي ما دای وخت ما ودی چې 15 پک په ملي کمیسی دا شې دیری شي خو راکې توکي کور سامان نشته دی اڅ ار څه ختم شي وي نو بس الله رضا ده او د الله نو خیر وغوړو چې څنګه سي الله مونته لیکلي و الله راکلي و الله واخت قربانی کورانه د زلزلې د شدت او په بشپړ ډول د بستک کلیو دړنګېدو کېسی کوي لا بل بلوا په کونړ کې له لومړی زلزلې وروسته د سیشن به تر نا وخت په مسلسل ډول زلزلې شويده د دینه د زلزلانه نه شوي د دینه د دوه عالمخه یوه زلزله شوي و کورن ولودی خوشیدان نه شوي د کچن چن کورن ولیدل دا د <applause> زلزلې شوي چې د تاریخ کې منګه دلیل لري خپل تاسینه د تاریخ راځي او کته کې یو د زخم نه د مړي جګي یو او ګټاسي داسې اډيريتره ترلاسه د اوتاسي د تازه کبرونه ویل د ماشومان او د غټانو خپل بي تاسو ویني کُنړکی د ورستې زلزلې لاملت رسد 411 کسانو مړینه او د 300 یو سلسلهر 20 کسانو جوبلېدل اتایت شوی د خو چارو کو ویل دي چې د شمیري خیل وړشي په دغه زلزلې کې نګدي شپږ زره کورونه ویجال <applause> شوی <applause> دي <applause> د طالبانو دفاع وزارت ویلي د 4 لکوي تروسه په څلويختو الوتنو کې ل زلزل زپلي سیمه 460 ټپيان وروختونو نو تلګدولي او لری پردوسي متي جغورون کې دلګي استوليدي خو ل سیمه ډیرو کسانو د چويلي ته ویلي چې لا هم لوړو باندو کلیو ته حکومتي جغورون کې دلګي ندر رسیدلي او ژوندۍ پاتې کسان ل خاور څخه د خپل خپلوانو درایستلو په هڅه کې دي